السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زم ثنا الله خان او تاسو ګورئ زما د یوټیوب په چینل باندې ټیکسنا. ملګرو زما د یوټیوب چینل باندې دا چې ویډیوګانې کم چې یوټیوب په باره کې چېرې په یوټیوب به څنګه پیسې ګټي، خو نن زه د یو داسې اپلیکیشن باره کې تاسو ته دا کوم چېرې نن سبا ګورئ په فیسبوک کې یو شی بل یو ځای کې یو بل ځای کې چېرې دا تصویران چې کوم ستا یا د بل ځای هغه چې کوم چېرې سړی بوډا کېږي هغه به څنګه تاسو مخکې نه وینئ، خپل لکه هسې فیوچر تصویر چې وینئ یا کم د ځوانۍ تصویر چې وینئ، نو هغه موږ راځو فرسټ به لاړ شو پلی سټور ته. پلی سټور به کولاو کړو. پلی سټور هم کولاو کړو، سرچ کې به فیس ایپ هم پکې ورکړو. دا سافټویر دا ما الریډي ما دا ډاونلوډ کړی، نو دا به زه اوپن کړم. نو زه دلته یو تصویر به کلیک کړئ، ایګري به کلیک کړئ. دلته چې بیا تاسو ګورئ تصویر راغی مخامخ، دا لومبی چې کوم دی سمایل دا به کلیک کړئ. کلاسیک دا اوس وګوره دې کې خاندلي، دا بل کلیک کړئ. دا نور نه دغه کېږي، دا د دې خپل پیسو حساب دی. دا دریم نمبر چې کوم دی ایج دا به کلیک کړئ. کلیک هم کړو، دلته دا دویم به کلیک کړئ. دا وګوره دلته اوس بوډا شو. کول اولډ به کلیک کړئ. دریم نمبر دلته اوس ګیري والا راشي، ښه بوډا شو چې ګیری. او دلته دا کوم چې بل دی ینګ 2 دا به کلیک کړئ. دلته مکمل ځوان ښیي چې د خپل ځوانۍ کې داسې و. دلته دا صرف ینګ چې دی د اخیره دا به کلیک کړئ. دا مکمل دا ینګ دی. واپس اوریجنل حالت ته واړوئ. اوکې دلته بیرډز دا چې کوم دی دا ګیري والا بیرډز دا به کلیک کړئ. دا دویم به کلیک کړئ چې دی ګیره پرېږدي نو دی به داسې. دا نور چې کوم دي دا نه اپلای کېږي، دا د دې خپل حساب دی. دا به کینسل کړو واپس. هیر کلرز د یختو چې څنګه کلرز دا به کلیک کړئ. بلیک دا یې تور یخته شو، دا نور نه دا اپلای کېږي. دلته بره چې کوم دا دغه دا کیل راغونډه ښکاري دا خوا دې خوا بوتلی شي. کلر به تور سیوا کېږي او کمیږي. واپس کینسل کړو. ګلاسز کوم چې چشمو والا تصویر دا به کلیک کړئ. دلته به چشمې لګولی شئ. ګلاسز دا پې ولګولئ. واپس کینسل کړئ. فلټر دلته رنګ سپینولی شئ، یو قسم رنګ بل قسم رنګونه ولا بدلولی شئ چې کوم هم پکې ستاسو خوښ وي. دلته دې نه سیوا کولی شئ، کمولی شئ. دا داسې هم کولی شئ، دا داسې هم کولی شئ. مختلف ډیزاینونه یې پکې ما چې کوم ډیزاین تاسو پکې خوښ وي. واپس کینسل کړو. بیکګراوند ولا بدلولی شئ. بیکګراوند به کلیک کړئ. ګیلري نه بیکګراوند رالی نو ګیلري به کلیک کړئ چې کوم ستاسو خوښ وي. دا ویب دا واپس کم ډاونلوډ کوئ. دا اوس مثال په بوک دا بیکګراوند زه ږدم. دا وګورئ دا بل بیک دی. دا مختلف بیکګراوند پې ږدلی شئ داسې مثال په طور دا پکې دا بیا اپلای چې کړئ دا به هلته سیو شي. واپس کینسل کړئ. ټاټو پې لګولی شئ. ټاټو دا وګورئ مختلف ټاټو پې لګولی شئ په مخ باندې. واپس کینسل کړئ. ویګنیټ دا داسې ویګنیټ دا دې کار ورکوي. بیکګراوند چې کوم دی داسې قسمه دا غټولی کمولی شئ، کراپ کولی شئ، کوم ځای کې دا کوئ. دلته به بیا اپلای ووهئ. زه اوس مثال په طور دې کې یو دا کومه ایج
دا ګیرې والا کلیک کوم، اپلای به کلیک کړئ او دا بره چې کوم دا ډاونلوډ شکل لیکل شوی دا هغه شی دا به کلیک، ادرس چې کوم دی دا به کلیک، سیو شو. دا اوس مونږ سره دا اوس واپس تاسو ګیلري ته لاړ شئ نو هلته به تاسو سره سیو شوی نو ګیلري ته به لاړ شئ، ګیلري به کولاو کړئ، هلته چې کوم تصویر تاسو جوړ کړی هغه به تاسو ته شو شي. دا فیس اپ والا چې کوم دا ور اخرې دا به کلیک کړئ، دا تاسو سره تصویر جوړ شوی، دا 2 تصویران ما جوړ کړي. واپس بیک لاړ شو. ها ملګرو نو چې کوم تاسو تر اوسه پورې زما یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړی نو لاړ شئ سبسکرایب کړئ او ورسره خوا کې د غنټۍ د نشان مې ټک ورکړئ، ځکه چې زما د یوټیوب چینل باندې داسې ویډیوګانې به راځي چې کوم په یوټیوب باندې خلک پیسې څنګه ګټي او ویډیوګانې پکې څنګه ورکوي. نو چې چاته څه قسمه مسله وي نو هغه ماته په کمنټ کې ویلی شئ او ما له راکړئ. نیکسټ ویډیو پورې اجازت. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاتہ.